بسم اللہ الرحمن الرحیم قدرمند کتن کو سلامونه او پیر زونه زو نیاز احمد خان مشرق پسوات کې د وینوی خبرونه سره تاسو ته مخامخ یم کتن کو مونږه کوشش کوو په دغه پروګرامونو کې چې د دې سیمه مسلې ستونزې سیاسي حل زری تاسو ته راوړو نن مونږ راغلیو د سوات یو بل مهمه حلقې ته چې حلقه پی کې 84 سوات 15 وته وي او دا حلقه د مټه تحصیل لې چې په تیر وختونو کې ډیره اهم وا او وسوم ده دا هغه سیمه ده چې دلته تر هغریم تیر شوی ده سیلابونه هم تیر شوی دي او بیا دا حلقه ده چې مسلسل تیر انتخاباتو کې د دې ځای نه چې کم کاندیډیټ راغلی دی هغه ته صوبایي حکومت وزارت ورکړی دی کله چې د ایم ایم ای حکومت نو دلته قاری محمود هغه چې دی نو وزیرو د لایف سټاک وزیرو د زراعت وزیرو هغوی چې دی نو دلته پوره کارونه کړي دي ورپسې چې بیا کله د عوامي نیشنل پارټي حکومت راغی نو ایوب شاړی دلته د ساینس او ټیکنالوژي وزیر پاتې شوی دی هغوی هم دعوه کوي چې مونږ دلته ډېر کارونه کړي دي اوس چې کله د پی ټی آی حکومت راغی نو دلته کې هم چې کوم کانډیډیټ ګټلی ده محمود خان هغه هم وزیر دی اوس په دې وخت کې د سیلګرۍ وزیر دی دغرنګې نورې ذمواریانې هغو ته هم ترلاسه دي مونږ راغلي وو مټکې دلته کې مشران ناست دي وهان ناستی سیاسی وګړی دی او هغه چې نو خبرې اترې دا غوښ سره کو او دوی سره به دغه خبر باس کو درته کې چې درته کې کوم مسلې دي کوم ستونزې دي کوم سیاستدانان چې راغلي دي اي کوم لوزونه کړي سومره پای کې چې دوه بریالي دي او بیا درته کې کوم لوی لوی مسلې دي مثلا چې کوم ملمانه ناسي وخت په وخت به دا غوښ مونږه تعارف کو مرګره اولنې چې وسر ناست د دې خبريال لغ برشیدا پوه د جرنالیسټ ته او د لسونو کالو راسي درته کې صحافت کوي وډمبای کې بچی دنو د دونه پختره کو غبرشیدا تاسو په دغه پروګرام کې زهر کلی ویم په خیر علی ویم وډمبای په دې حلقې لګ تعارف تاسو کوي چې دا حلقه په سوات چې کوم اوه حلقې دي پای کې سمره مهمه ده سمره د اهمیت ته او بیا د دې خلکو هغه کوم لوی لوی ستونزې سدي بسم الله الرحمن الرحیم ډیره زیاته مننه نیاز صاحب موږ تاسو او د مشرق ټي وی ډیر زیات مشکور یو چې تاسو نن مټی تراله موږ له دا مخپلاس کې راګړه زمونږ سیاسي مشران زمونږ نور د بار مشران زمونږ د بازار اغي دلته ناز دي اغي خپل مسلې تاسو ته وړاندې کوي تر څو پوری د پی کې 84 چې تاسو څنګه ذکر وکړو دا د ملکن ډیویژن په زبایم چې په پښتونخوا کې موږ وایو نو هغه بلک ډیره مناسب نه خو د ملکن ډیویژن په صوبایي حلقو کې دا هغه واحده حلقه ده چې چرته الیکشن شوی دی یا نگران حکومت راغلی دی نو د دې ځینا که د قومي اسمبلۍ ممبر تللی دی نو هغه هم په یو اهمه څوکۍ پاتې شوی دی او که د صوبایي اسمبلۍ ممبر د دې ځینا تللی دی نو هغه هم په یو اهمه څوکۍ باندې پاتې شوی دی او که زه تاسو ته دا وایم چې په ملکن ډیویژن کې چرته یو ګورمنټ خپل یو صوبایي وزیر نسی نو د هغې اولنی وزیر چې دی نو هغه به د پی کې 84 او د بده مرغه لوی دغه خبردار چې مخکې څنګه چې تاسو باسو کو درې حکومتونه تیر شوي دي د موجوده حکومت سره چې د ایم ایم ای حکومت نو تاسو د یو وزیر خبره کوي په ایم ایم ای په حکومت کې دلته کې دوه منسترانو یو حسین احمد کانجو صاحب وزیر یو قاری محمود صاحب وزیر بیا چې کله د عوامي نیشنل پارټۍ حکومت راغی نو دلته کې ایوب صاحب هم وزیر پاتې شو زموږ سره دلته کې رحمت علی خان زموږ په دې حلقه کې د پی کې 83 یو عیسی زموږ دلته ده نو هغه هم دلته پاتې شي اوس په موجوده حکومت کې دا اعزاز بیا د حلقې له راغلی دی چې دلته کې دوه منسٹران په صوبایي کابینه کې اوس هم ناست دي یو زموږ صوبایي وزیر کلو ثقافت محمود خان دی یو صوبایي مشیر محبوب الله خان چې هغه پراپر د مټي دواړه د هغې سرته روز د سونه پورې چې د حلقې د سیاسي هلو ځلو خبره ده نو که زه ووایم چې د پېښور نه وروستو یا د مردان نوخار نه وروستو هلې ځلې کېږي نو هغه په پی کې 84 کې کېږي خو بد نصیبي د دې قوم دا ده چې له هغه عمره دې قوم ته هغه څه نه دي ورکړی شوي نه هغه عمره دا قوم هغه ځای ته رسېدلی دی چې څومره د دې مشران دې مشرانو له عزت پټو ورکړی دی خدای پاک ورکړی دی او بیا لکه د هر حکومت خپل یو دغه خو هر وزیر یا هر مشر چې راځي نه خو دا خبره خامخا کې چې ما کار کړی دی خو کار کول زما په نس خدا کار کول دي چې یاره غریب ولس چې د کوم ستونزو سره مخ دی چې هغه بې وسه دی بې څوکه دی او هغه ته دغه حقونه دغه په درشل میلاو شي زما په خیال باندې د ټول نه ښه کار دغه دی تر دې دمه پورې که زه ته یو مثال درکړم چې زمونږ په پی کې 84 کې چې د شپږ لکو ته آبادي زمونږ ورسي که د نوې دغه نه بیره شي د دې ټولو حکومتونو باوجود تر موجوده حکومت پورې لا په مټه کې د جینکو ګرلس کالج نشته تاسو اندازه لګوئ چې یو دومره لوی علاقه یو دومره لوی ځای یو مهم ځای چې د هغې 50% آبادي چې ده دا د زنانو باندې ده نو د هغې ماشومانو دپاره چې هغه سبق دلته ویل غواړي دلته جینکۍ چې راځي
نو داغو د پاره صرف د فرسٹ ایئر د سیکنڈ ایئر یو اسکول دی او هغه اسکول چې پاغه وخت کې چا جوړ کړل کاش چې د پاکستان د ښې فیصلې دي چې هاي اسکول او د دوو کلاسونو په منځ کې درې کیلومتره لار پراخ ده دې نه غټه خبره بل نشته زه ایز اے د دې خاورې یو صحابي چې موږ دلته کار کړی دی اوس هم ډېرې حل علاقې د سری چې پای کې د اسکول دپاره اوبه نشته د رڼا دپاره بجلی نشته سړکونه ډېر کم دلته جوړ شوي دي یا هغه کیږي د اعلاناتو د هده پورې زه د دې خبرې ایګریم چې یاره د مټې ولس چې څومره ضفلی دی ترهګرۍ کې ترهګرۍ نه بعد بیا د سیلاب نو هغه هم راغی ته هغه د هغې حق نه دی میلاو شوی هغه که د نشل پټۍ په حکومت کې دی هغه د پاکستان تحریک انصاف په حکومت کې دی ځکه چې دا حکومت هم په ختمېدو دی س میاشتې یا کال پاتې دی او هغه که د متحد مجلس عمل حکومت و کاش که دلته کې لږ لږ کار هم شوی ډېر لږ لږ کار او زما په نس باندې دسې بناوه لکه مټه چې نن تاسو کمی نه چې یاره افسوس سره دا خبره کیږي چې د مټې یو هسپتال دی او په هغې کې پینډال ګولۍ نشته سرکاري د سر د درد ګولۍ پکې نشته چې مریض لور کې د ګنډلو دپاره پکې تار نشته او د لپاسه تړلو دپاره پکې ټوکی نشته راځو دا تاسو به کوو د دې نورو ملګرو نه دلته ناست دي کتونکو زه به تاسو ته دا ووایم چې بټه هغه علاقه ده چې دې ته د باغونو حلقه زه ویلی شم دلته چې دی نو ډېر زیات باغونه دي مڼې کېږي شلتالان کېږي خوبانې کېږي الوچې کېږي او ویلی کېږي چې دغه میوې چې دي د هغې شپېته فیصده برخه چې ده هر کال ضایع کېږي د څه وجې نه دا وجوهات په موږ سره چې کوم ملګری ناست دی سلاودین صاحب دی سلاودین صاحب چې دی نو په اګریکلچر باندې په دغه باغونو باندې د هغوی لوی زیاته پوهه ده او په دغې باندې کار کوي دنه په دغه اړه پوښتنه کوو نورې پوښتنې به هم کوو سلاودین صاحب تاسو ته هم په دغه پروګرام کې هرکلی ویم چې دلته کې د باغونو څه صورت حال دی دلته کومې لوی ستونزې دي د هغې په حواله باندې او اپرچونیټیز څومره دي په دغه حواله باندې ډېره مهرباني شکریا تاسو دلته کې راغلی زموږ څه ستونزې دي څه خبرې دي تاسو واورئ یو هغه مخکې لاړې شي څه کار پې وشي نه ښه خبره ده باقي دا زمونږ د زراعت په حواله باندې به زه خبرې وکړم سیاست په حواله باندې زمونږ نور ملګري ناستې دي خپلې خبرې کوي دی زمونږ په سوات کې تقریبا مونږ 25,000 رجسٹریشن شوی دی د کسانو زمیندارو 25,000 کې زمونږ 15 فارم سروس سینټرې دي مټا بریکوټ کابل چارباغ مدین په دې کې زمونږ هر یو سټیشن چې کوم دی پای کې خپل منیجمنت کمیټې دا صدر دی بیا په مرکزی لیول باندې زمونږ سنټر منیجمنت کمیټې دا د هغې سره خپل دغه دی چې په هغې کې زه صدر یم ضلع په حساب باندې نو تاسو دغه چې کوم وایې د لږې څومره پیداوار دی چې دا د خلکو سره ګزاره ده هغه ټوله په زراعت باندې متاثره ده دلته کې شلتالو کېږي نو په اربونو روپۍ خلک راوړي په شلتالانو باندې بیا دغه کېږي فارسیمن کېږي یا مڼه کېږي نو دا ټولې خبرې چې کوم دي دا ستاسو مخې ته راولو څومره دلته کې شلتالان کېږي څومره مڼه کېږي څومره فارسیمن کېږي او څومره سبزیانې کېږي نو د هغې دپاره زمونږ دلته کې د کم وخت کې چې دلته کې ملیټنسي وه حالات خراب وو ملیټنسي نه وروسته دلته کې اټلی حکومت والا این جی اوز رالو مونږ سره ملاو شو او هغې مونږ سره دا وکړو چې مونږ پاور اینڈ ټیر باندې مونږ دا کوو دا پروګرام کوو نو بیا وی چې مونږ شیلټر او فوډ ورکو بیا ورته ما سره اول میټنګ وکړو نو ما ورته خبره تاسو صحیح ده خو تاسو کلچر په دا کې کیسه کول غواړئ نو مونږ سره دغه وکړئ دا نو هغې وی چې مونږ به تاسو ته پلانټونه ولګو دوه فلحال نو مونږ ته دوه پلانټونه ولګول یو په مټه کې دی بل په کابل کې دی هغې په لنډون باندې تقریبا زمونږ د هغې په وخت کې بې څه 5 کروڑ روپۍ خرڅ راغی او هغه ډېر ښه روان شو دغه شو هغه کم کسان چې په وخت کې وو نو د هغې په دغه باندې کار روان وو خو چونکې هغې چې لاړو نو هغه پلنټونه زمونږ هسې دغه پاتې شو هغه بس پاتې شو لکه سکریپ حالت کې دي چې اوس هغه وخت کې چې هغې وو نو هغې پراکسکشن مهیا کوو اوس چونکې زمونږ د اوسنی حکومت چې کوم نوی بدلون غواړي نو په کار چې دی په هغه سلسله کې مونږ سره په دې کې نور پرمختګ کړی وی او په دې کې څه کار کړی وی ځکه چې زمونږ سره کوم دغه چې تاسو څنګه ووایې چې زمونږ سره فروټ ځای کېږي نو فروټ مونږ ته هلته کې په جوسیز دپاره یا د ټین فروټ دپاره
یا د مربی د پاره د منګه هغه هغه تر لاړ شو نو دا مخل دی علاقې د پاره هم د ماش او زریشی او دا فروټ به زمونږ ځای کی تاسو مننه زموږ سره بل مرګ راغی سره خبرې اترې باغوي کوي صلاح الدین صاحب چې دوی وایي چې را دلته کې فروټ کیږي دلته شلطالان کیږي او دغه د پاره چې د نو څه قسمه د حکومت سره سمنسوبه نشته پروژه نشته کم ځای کیږي چې په کار د چې دغه د پاره پروژه جوړ کی بل مرګ مو سره ناست د جمعه علما اسلام او نماینده دی خورشید صاحب د هم دلته کې په دې سیمه باندې 15 کاله د دوی حکومت تیر شوی دی قاری محمود د دوی چې دنه وزیر تیر شوی دی او دوی لمن پښتنه کوي چې موجوده وخت کې چې دنه مسائل دي خورشید صاحب تاسو هرکلی په خیراله تاسو وایي چې کمی غټي غټي مسلې دي چې تاسو وایي چې را موجوده حکومت هغه دا وی کړی او نه دی کړی ولومبي خدا چې زمنګ دا پی کې 84 چې دا ډیره پسمنده القذا یقینا چې په دې باندې وزیران پاتې دي خو پسمندګي تر اوسه پورې موجوده ده او دومره ډیره پسمنده ده چې یقینا آر سړی پکې په خپل مناسب سکار بکړی هم وي خو هغه زمونږ هغه مسائل چې دي هغه ختم نه دي په هر حواله باندې لکه څنګه چې تاسو وایئ چې دلته قاری محمود صاحب د ایم اے په دور کې د دې حلقې وزیر پاتې دی نو یو غټه کارنامه زه تاسو ته د هغه داسې نشم ښودلی چې یو میگا پراجیکټ چې دی هغه دلته کړی البته صوبائی حکومت چې خپل کم کړی دی هغه خپل ځای باندې خبره ده ځکه چې ملکنډ پاور 3 پراجیکټ د شانتی بیا په دې صوبه کې کالجونه دي په سوونو خو د دې نه علاوه زه د دې دغه خبره به وکړم د 84 چې په دې کې زموږ د ټولې کوسي چې دي دا کچوي او دا د ایم ایم اے په دور کې اوس یو کوسه داسې نه ده پاتې شوی چې هغه کچوا مسائل زموږ دا دي اوس موږ ته چې د تعلیم په حواله باندې ډېرو لویې مسالې راپیښې دي زموږ لکه څنګه چې غفور خان شداسې به وایي چې ګوره زموږ په دې غټ تحصیل دی دومره زموږ 6 لک نه تقریبا آبادي اغوښتې ده په دې کې زموږ سره ګوره ګرلز کالج نشته دی نو اولنۍ خبره چې زموږ دلته ایجوکیشن دی چې په دې حواله باندې موږ ډېر پاتې یو دویم چې دی موږ د صحت په حواله باندې کمزورتیا ده تاسو ګورئ ځای په ځای په دې لارو کې په دې کوڅو کې کلینیکونه جوړ دي ډاکټران دي حکیمان دي هغه پکې ناست دي او خلک راضي په هغو باندې خپل دغه کوي او تاسو دا اندازه ولګوئ چې د ټولو نه زیاتې دوایانې چې دي هغه زموږ په سوات کې او خصوصا په مټه کې خرڅېږي د هغې وجه هم دا ده چې موږ دلته صحیح معیاري نه هسپتال شته دی نه ډاکټران شته دی دریمه خبره جی دا چې موږ ته د زراعت په حواله باندې هم چې دا کنه کمزوریانی دي زمونږ دغه ټول نغټ دارو مدار چې په زراعت باندې دي موږ ته 15 نه نشته ده د حکومت د غاړې نه او ور سره جی موږ دلته د سکول په وبو پوری محتاج یو نو زمونږ د آبادی چې څومره په کم تناسب باندې په تیزی سره زیاتیږي په هغه حساب سره زمونږ ترقیاتی کارونه چې دي هغه په عمل کې نه راځي موږ ته د روډونو نم تکلیف ته موږ ته د هسپتالونو نم تکلیف ته موږ ته د سکولونو نم ده او ډېرې لویې مسلې دي او مسایل دي تاسو ډیره مننه قدرمند کوتونکو بل ملګری چې موږ سره ناست دی د پاکستان مسلم لیگ نون سره د دوی تعلق ته او د دې علاقې چې د مشرق کوي او دلته چې د وخت نه سیاست کوي منظور علي خان تاسو ته موږ هرکلی وایو په خیراله وایو تاسو سوای چې دغه مسلونه علاوه کوم لوی لوی ستونزې دي چې هغه د پی ټی آی حکومت چې بدلون په نوم راغلی دی چې هغه داوی کوي لوی لوی هغه څومره په دغه کې بریالي شوي دي او کومې مسلې دي چې پاتې دي تاسو په غیبه مسلې خدمتداري دا روډونو خبره تاسو به راکو شو د ولو خبر ہو شوئے دارنو بار کے ورتے مسئلے ہو شوئے دارتوئے مسئلے مسئلے دی پل کچھ ہر پارٹی پل کوشش کئی پر مسئلے حل کی جی بل برګر هم سره راسته په خرزمان صاحب د دوی چې دنه د پی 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 پاکستان پیپلز پارټي سره تعلق ده او کاری زلمی کاری دونه په پښتنه کو چې را د پی ټی آی حکومت یو لوس کړو چې موږ په هر تحصیل کې تاسو لوبي چې د میدان نه جوړو ام او ریدلی چې په مټه کې چې دنه د والیبال ډیر خو کلاړیان دی لوبغاړي دي بیا چې دنه د فوتبال ډیر خو لوبغاړي دي دغه سره سره کنور سم مسلې تاسو پاګې باندې باس کوي خا خبره دا ده چې د گراوندز خبره ده دلته زاکسر ټورنمنټون لزما از ا چیف ګیسټ دلته با ماخیله ټانګ دی پاغې کې خلک لګیا دی په خریړې کې یو پټی دی پاغې کې خلک لګیا دی په ډفرنس یونی کې لګیا دی او واده شو چې په یونین کونسل وایز به موږ ګراوند جوړو نو دلته ګراوند نشته ماشومان تاسو به تڼې نه ډیټا والی چې روزانه څومره خلک په چرسو کې نیسي څومره خلک په نور په نارکوټکس په دې سیزونو کې نیسي نو دا وجه دا ده چې موږ ته ګراوند نشته زموږ زلمی خرابي کې زموږ نوی کول په غلطه روان دی دویمه خبره زما د تحریک انصاف د ګورنمنټ نه د ګیله ده چې دلته پوخه به خلک پویدونو یا بس قانوني وکیل صاحب ناست دی په موږ ته رڼا واچوي
چې دا سکولونه چې به وو دا چې بچاله کیدون هغه خپله ځمکه په دې نوکرۍ باندې ورکوله. نو آیا دا د هغې غریب سړي حق نه دی چې په هغه وخت کې په 80,000 روپۍ باندې به ځمکه وه، نن په 80,000,000 هغه ځمکه ده، او د دې چې داسې ناستې ته خبره ده. د دې یو مثال زموږ په کلي کې عیسا خان موسا خان او ګورمنټ ګرلز پرایمري سکول خریړۍ هغه در په در ګرځي، غریبانان دي. نو لکه ستاسو د چینل په وساطت سره که وزیر صاحب ته دا خبره ورسي او دا کار وکړي، نو غریبانان به پزی شي. او بل خبر زدا کوم چې هسپتال وای نو هسپتال خو ټیک تا، خو د هسپتال سلیو بل شی شروع شو ډیر خطرناک، چې دا انجکشن کله د کسانو ته وواله شي دا په ډیفرنس یونی کې گزارل کیږي. نو ډاکټر صاحب هم ناست دی، اچ سی وی ایچ بی ایس دا دومره خطرناک سیز دی چې دا د ځمکې ته لاړ شي نو په ځمکه کې خپل گروت هم کوي. نو دا بیا په موږ ټوبیل وباسو یا موږ کوی وهو، نو دا په ډیفرنس یونی کې زموږ زیات تو ډیر زیات غریبانان چې دي هغه د ایچ سی وی زیات هپاتایټس سی مال ډیر زیات راځي، ځکه چې زه د شفا فاونډیشن سره د شفا انټرنیشنل هاسپټل کې زما ډیر ښه مضبوط ګروپ دی، او زه خلک لیږم علاجونه لا لیور ټرانسپلانټ راشي د چا مسلې. نو ماته دغه په دغه باندې چې د ایچ سی وی ټریټمنټ وشي او دا ګند دی بند دی روکتام شي، د دې روکتام شي. تاسو ډیر بنده قدرمند کو پروګرام روان دی، حلقه پی کې 84 سوات 15 دلته کې مسالې ستونزو باندې خبر روانې دي، خو دلته وخت شوی دی د اورکوټي شانته کې دمه دمه نور ستر ازو موږ سره اوسای جی. کتونکو یو ځل بیا تاسو ته پروګرام کې هرکلی، خبرې اترې روانې دي، حلقه پی کې سلورتیا چې زیاتره مټه علاقه ده، او محمود خان د دې چې نن سبا نماینده دی چې صوبایي وزیر هم دی. موږ سره بل ملګری ناست دی، هغه چې دی نو وکیل دی د پیشې په لحاظ سره، او دلته کې چې دی نو د بار اسوسیشن مشر هم دی، انور علی خان. انور علی خان، تاسو نه مو ملګرو خبرې وکړې، تاسو څه وایئ چې د مټې کمی لوی لوی ستونزې مسلې کمی دي کمی چې بیان شوي دي، هغې نه علاوه چې د پی ټی آی حکومت هغه دعوی کوي، هغه چې دنو په جلسو کې اوس هم خبرې کوي چې مونږ دا کړي مونږ دا کړي، نو که تاسو په هغه باندې یو نظر واچوئ. بسم الله الرحمن الرحیم، ډیره مننه. د پی کې 84 متعلق نور ملګرو هم خبرې وکړي، د څو پورې چې د پی ټی آی د حکومت د دور خبره ده، مونږ یو میگا پروجیکټ ونه لیدو. د این پی په دور کې چې کم میگا پروجیکټ شوی دی، کاغذ روډز دي، سکولونه دي او هسپتالونه دي، نن په دې دور کې یو سکول یو کالج دونیا جوړ کړی. د پی ټی آی په دور کې موږ ته څوک ثابتولی نه شي، د اے این پی په دور کې چې څونه یونیورسټیانې جوړې شوې دي، څونه کالجونه جوړ شوي دي، څونه د انفراسټرکچر کار شوی دی، دا په ریکارډ باندې ده. د تیر دور حکومت کې د اے این پی په دور کې زموږ سره لوس شو، بلکې سمری لیږلی شو د جوډیشل کمپلیکس لپاره، او اعلان شو چې په مټه کې به جوډیشل کمپلیکس جوړیږي. تر اوسه پورې د نامعلوم وجوهاتو په بنا باندې هغه شکار دی چې تر اوسه پورې جوړ نه شو. د هغې نه علاوه د مټې حوالې سره زه خبر نه کوم، زمونږ د ضلع سوات د سرکاري ریکارډ مطابق د دې آبادی چې د 18,36,376 آبادی ده، په سوات کې 9 تحصیل دي. زمونږ د مټې د تحصیل آبادی 3,68,736 دا په 2013 کې چې کوم ریکارډ مطابق دی، نه 13 ده. زه زمونږ سره دا خبره شوې وه په هغه دور کې پروګرام و چې یاره د ضلع د اپر سوات ضلع اعلان کیدونکی دی او اعلان به وشي. په هغه دور کې هم هغه د رسروی شکار شوه، لیټ شوه، اوس هم په هغې کې هلې ځلې روانې دي. تر اوسه پورې دا اعلان ونه شو چې د اپر سوات ضلع دی دلې درجه ورکړی شي. چې د اپر سوات ضلع شي نو مونږ به ډی سي لالته نه ځو، مونږ به کمیشنر لالته دغه ډسټرکټ چینجز له نه ځو، نورو محکمو ته به نه ځو، نو هم به د ټریفک په حواله باندې بوج کم شي، بل د دې علاقې ترقی به وشي. زمونږ ریوینیو چې جنریټ کیږي د ټول سوات کې د ټول نه زیاته ریوینیو چې دا د اپر سوات ته، زمونږ د اپر سوات ریوینیو به زمونږ په اپر سوات باندې ولګي. باقي دې دور حکومت کې خو زما خیال له ما یو میگا پروجیکټ ونه لید، دلته کې سیاحت له چا توجه ورنکله، د سیاحت منسٹر دلته موجود دی، دلته کې پی ڈی ڈی سی ہوٹل اعلانات شوی دي خو لا په عمل کې نه دي راغلي. د هغې نه علاوه چې یو چیئر لفټ په پخوا زمانه کې په ملم جبه کې جوړ شوی دی، د گیبینه جبه چې دا زمونږ د سیاحت دپاره ډېر موزون ځای دی، د سلاترن دی، د شور د علاقې دي، په کار دی دلته کې سیاحت له ترقی ورکړی شي. جرګو ابشار دی، دلته ډېر ښه ځایونه دي چې تاسو ته معلوم دي، ټولو ملګرو ته د هغې معلوم دي. بل د زراعت په حواله باندې نواب خان هم خبره وکړه، زراعت لمسه ترقی ورک نه کړی شوه، په کار ده چې دا صنعت ته ورکړی شي.
دلته کې صنعتي زون قائم شي، دلته کې کمپنیانې قائم شي، دلته کې به روزګار راشي، دلته کې تعلیم واقع پکار دي. پکار دا ده چې دلته کې ملټنسي وتی ده، دلته کې لوی تکلیفونو کې خلک پاتې شوي دي. په هر ځای کې د یونیورسټي کیمپس جوړ شوی دی. پکار دا چې زمونږ په مټې په سطح باندې په پی کې 84 په سطح باندې هم د یونیورسټي یو کیمپس جوړ کړی شي. تاسو ډیره مننه. ټینک یو. قدرمند دونکو موږ سره بل برګرې چې ناست دی هغه هم د دې ځای کې سیاست کوي، پوه دی، تعلیم یافته دی، ډاکټر دی. دوی نه هم په دغه اړه باندې تپوس کوو چې را د پی کې 84 سم سری دي او کمې دلته کې ستونزې دي چې هغه حل طلب دي او دغه لپاره حل پکار دی. ډاکټر امجد صاحب، تاسو ته موږ هم هرکلی وایو، په خیراله وایو. تاسو څه وایئ چې یاره کمې لوزونه شوي دي ستاسو سره، د خلکو سره، د دې وطن سره، د ځمکې سره، هغه لوزونه څو پورې چې دی نو هغه پوره شوي دي او کمې مسلې دي چې هغه حل طلب دي؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. چونکہ الغپی کے 84 تحصیلی مٹے کم مسائل چی دی مشران و ٹولو ہوئے نصیحت پہ حوالہ، تعلیم پہ حوالہ، یو سو نشاندہی بزو کم چی پددوی پدغ کی راشی دوی کا بیسک منگو گرو دا ہر یونین کونسل پسطح منی دو ہوئے چی بیسک ہیلتھ یونٹ بئی، ٹھیک شو جی. داغینا علاوہ ہائر سیکنڈری اسکول او دا نو کمنګ وګورو نو منګ ته د وسه پوری اپګریډیشن او دغه غټي خبري دي. زمنګ سره داس یونین کونسل موجود دي چې زمنګ په دې تحصیلي مټه کې د ټول نه زیات آبادی دغه یونین کونسل او دا یونین کونسل بیها او صخرا پرې دوه یونین کونسلو کې التی بیسک هیلث یونټ نشتا. په صخرا کې ډسپنسری ده، په بیها یونین کونسل کې بیسک هیلث یونټ نشتا. نو دغه شان کمنګ بیا تعلیم په حواله راشو نو کمنګ دغه شان د سکولونو په حواله باندې رورو راځو. اغل آبادی تاسو ګورې 8-9000 آبادی را پاگې کې تر وسه پورې په نور د ادوارو کې هم او په دې جدید دور کې هم پاگې کې سکول لکرای په سکول کې سرکاري سکول په کرای په ځای کې ده، ٹھیک شو جی. دغه جن کومنګ راشو څنګه چې مشرانو وې چې د 400,000 نوالو د 600,000 پورې زمونږ د مټي تحصیل آبادی را نو کدا زمونږ د وګورو چې د میټرک پورې خیر الکان گزاره کولای شي هر ځینې میټرکو کې راشي نو دا غي نه پس زمونږ سره دا غوي د سمبالولو دا غوي د اکوموډیشن زمونږ سره هیڅ قسمه تنظیم نشته. دغه شان کالج زمونږ سره موجود دی، پوسټ ګریجویټ کالج باندې بنوم باندې موجود دی. کومنګ انټرنل دی وګورو ته د سره پوسټ ګریجویشن مطلب چې پدې کې د ایم ایم ایس سی هغه ډپارټمنټس پکار دي. آیا تاسو جنرل سروے وګورئ چې پدې کې ایم ایم ایس سی کم ډیګری کیږي، کم ډپارټمنټ تر اوسه پوری موجود دی، سنگل ډپارټمنټ نشتا. ادم په وخت کې منظور شوی چې والی سوات منظور کړی دی، هغه دور دی. ها د بل دغه خبره دار جی چې موږ خو سیاست او هر سړی سره زما پورې موږ همیشه یوت مخې کړی دی او په ینګ جنریشن باندې خبرې کوو. نو دغه ینګ جنریشن موږ کم طرف ته ولېږو، په دې باندې لږ سوچ پکار دی. دا هغوی سره موږ د یونین کونسل په حواله د ګراؤنډ خبرې دي، مرګري وکړې، تحصیل په حواله د سپورټس کمپلیکس یا د هغې خبرې که موږ وګورو په دې روډ باندې موږ ځو، روډ خو موږ وسیع کو غټ یو کو، خو د روډ په منځ کې الیکټریک پولز ولاړ دي. په دې باندې غټ غټ خبرې شوي دي، تر اوسه پورې دغې وادي شوي دي خو حل نه کړی شوې. همدغه جان که موږ وګورو زمونږ سره دا د یو نهر اوزي پاغې زمیندارو سره دا خبره شوې وه چې په کم ځمکو سیکشن 4 لګېدلې دي، د دې سیکشن 4 به دوی ته موضوع ملاویږي، تر اوسه پورې هغوی ته موضوع هم نه ملاو شوې. همدغه جان که موږ نور مخکې ته ځو جی، ډاکټر صاحب یو بل مسئلې ته راغواړم چې دلته کې د بلین ټری چې دی نو ناره لګولی کېږي. ستاسو دا علاقه، دا علاقه چې دا هم لکه زرخیزه ده، اوبه پکې هم ډېرې دي، څونه ونې لګېدلې دي تاسو لیدلې دي یا د هغې کې څونه کامیابي دو ترلاسه کړې ده؟ نو د هغې په حواله خو به زه دا دوه خبرې وکړم جی، چې اوس د تېرې شوې دو هفتو کې ما کتو چې زمونږ ایس سی صاحب او کرنل صاحب او د علاقې نور مشران زمونږ په کلي کې یو دوه درې دغه شروع کړه. نو ما خو په خپل کلي یونین کونسل بې درې سره تعلق ساتم، نو خپل یونین کونسل کې خو ما پروګرام چې هر کله شروع شوی دی درې کاله مخکې څلور کاله مخکې، خو ما خو اوس ولیدو چې بل ورځ فوټوګرافي وکړی شوه او یو درې څلور ډکې نه حل کړی شو وس، ٹھیک شو کنه جی. هغه هم په دې ځای باندې د کړی شوی دی چې دغه پلانټیشن دپاره موضوع نه دی، بالکل موضوع نه دی. کنه تاسو ویډیوز راوچت کوي، پکچر راوچت کوي، په کار جی کمزې کې دي چې دا سیف وي، دا ډیپ دا دته مطلب ایزي اپروچ نه وي، خلک وته لاره ګودره وته نه وي، ساروي وته نه ځي کنه جی. نو هغه کې ته دو سلیکشن په دې کې به تاسو یو خبر وکړم چې دغه کې د سلیکشن باندې زمونږ ډیر غټ اعتراض دلته. د هغې وجه دا چې زمونږ ټول غریب خلک دلته اوسیږو، ټول کاشتکار دي او د کاشتکار که وګوري یا دغه زمینداره کوي سبزي دغه خرڅوي یا مال مویشي ساتي، نو زمونږ چراګاه کې چې څومره وي کنه جی هغه تقریبا بند کړی شوی. نو زویم چې دې لپاره مناسب یو کمیټي جوړ کړی شي او دوی چې کوم ځای پلانټیشن کول غواړي یا هغه کې هغه ځین آیډنټیفای شي یا دوی له دیس از آیډنټیفای کې چې یاره سکال به 15 کالو لپاره به دا سایډ بندي
دے سیٹ تو پلانٹیشن ہو چې کله دا بوټه د خوري نه وځي نو بیا بل سیټ پکار دے نو پاګه کې دی باندې دی هم دوی سوچ وکړي نو دا یو سو خبرې دي په دې باندې حل طلب دي امید ده ان شاء الله سازو چینل به زیره بدحال شي سازو ډیره مننه اتر بندو کتون کو بل مرګره چې مو سره ناشته دا غي تعلق چې دین د جمعیت اسلامي سره دی جمعیت اسلامي چې دین د موجوده حکومت سره په یو ډول باندې اشتراک وسرم دی او دوی سره په چیدنه په اسمبلی کې چیدنه ملګری هم دي خو ما خو په خپل چې کوم کتلې د جمعیت اسلامي کوم ورکران دي یا دغه چې دلته کوم ملګری دي زیاتره غم ګلمند دي او هم په یو سو سيزون باندې ګلې لري د صوبایي حکومت نه مسربل برګر راسه دونه په دغه اړه باندې پښتنه وکاو محمد عالم صاحب د کوم دلته چې کوم صوبایي حکومت ته هغه یو نوې نظام متعارف کو یا یو نظام مجبورن د های کورټ یا د سپریم کورټ په اډر باندې وکاو او بل دایتي انتخاباتي وکړل او یو دلته چې تحصیل ناظم راغی ضلعي ناظم راغی سګنې دغه بلدیات ته چې دین اغه اغه امر اختیارات ورکړي دي اغه پندي ورکړي دي کم چې داوه شو چې او یا پیسه د پند بمونګ ورکو ترقياتي بجټ بدو ته ورکو که په دغه تاسو لګ نظر واچوي او نورې کیسه مسلې پاغي باندې خبرې وکړي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو د بلدیاتو د محکمې خبر او کړنه پدې کې خو انداده چې یو ډېر بهترین او یو ډېر ښه نظام اغه ډیزاین کړی دی خو د بدقسمتۍ نه د پاکستان د بدقسمتۍ د چیرې ډېر خپل خپل منسوبې لانچ شي او هغه مخې ته راشي خو هغه شانتي هغه فنکشنل نشي کم چې لکه د هغه حق یو نو هغه شانتي کم هغه فنډس ورکول هغه له فنډس ورکول غواړي کم چې 33% ویلې دي چیرې دا به دلور کړل کیږي نو هغه کې سمرا هم چې زمونږ ناظمین دي چیرمینان دي هغه په دې باندې ګیلمن دي چیرې دا نو زما خیال دی چې په دغه کې دا یو دغه شته چې لکه نظام ډېر ښکلی دی ډېر زبردست دی بیا دا ده چې موږ ووایو په بلدیاتو کې لکه کم چې میونسپل کمیټیز دي یا کم ټی ایم ایس دي نو هغه خو ډېر ښه کارکردګي دا لکه د پاس سره چک ساتلی کېږي او په ټوله صوبه کې د هغې چې کوم دی لکه ښکارېږي چې یاره بلدیاتو محکمه چې دا هغه کار کوي او هغه کارکردګي چې دا هغه عام سړي ته په نظر راځي او هر ځای کې دغه شروع دی په پی کې 84 کې څه صورتحال دی تاسو سپایس نظام دی تاسو دو پاکو بو سه نظام دی څه سیستم دی پی کې 84 کې هم زموږ سره لکه فایر بریګیډ د دشتہ کې مټي بازار دی زموږ فایر بریګیډ د زموږ دشتہ خلک یې نه لکه څنګه تاسو ما وی ټول سبې متعلق په صوبه کې په پی کې 84 کې هم دغه سیس په نظر راځي چې لکه هغه فنکشنل دی دغه بل وسه د دی پی کې 84 په حوالہ د مسایلو په حوالہ باندې خبر او کوم نو یو خدای دې چې دا پی کې 84 د بدقسمتې نه د سواد هغه هغه حصہ ده چې سواد د ټول پاکستان د لپاره قرباني ورکړه په ملټنسي کې یو د یعنی دا قربان کو او پای کې بیا زم چې سواد پکې خصوصا لکه دا یو د سی یو ټارګټډ علاقه و چې د دې دغه وشول کړي نقصانات وشو ډیر دغه پاګې باندې وشول نو سمره چې دی له پکارو چې دې ترقی او د دې لمیا د خلکو له دلاسا او د تسلی کول د مسایل حل کول په هغه دغه باندې بالکل نه شي بدقسمتی دا ده چې دلته کم خلک راضي او هغه حکومت کوي نو هغه ګوري چې راځم ووټ څنګه واخلم د ووټ په ذریعہ باندې ووټ د هده پوری کارونه کیږي خو مسایل نه حل کیږي د انفرادي تور خلک خوشالول یا بازي بازي کارونه کول چې په دې مال ووټ راشي مسله حل کول نشته په کار دا ده چې د خلکو مسایل حل شي او دا خلکو داسې نه دي چې لکه دې به چاله بیا ووټ نور کوي زم چې داسې یو لیډر راشي چې هغه په صحیح مانو کې د خلکو مسایل حل کړي نو دا بر دې علاقې یو تاحیات لیډر پاتې شي یو تاحیات لیډر به جوړ شي دلته کې مونږ سره چې کوم مسایل دي نه پای کې خو دا مسله ده د وابډا د ټول ملک مسله ده خو په دې پی کې 84 کې خصوصا چې پای کې یعنی د لوډ شیډنګ شډول نشته او که فرض کړه موږ دا بها دا سایډ والو د مټي نواله تر بها پورې په دې علاقه باندې خو بالکل لکه دا خلک دومره په تکلیف کې جواب ډاډه لاسه چې لکه بجلی دا غایب ده بجلی نشته که وولټیج فرض کړه پوره شي دي خو دا غي سره سره بجلی شته نه وسو نو دا د بجلی مسله ډېر زیاته دا دي اوور بیلینګ د جدل ته کې هر وخت تاسو کوم به د بازار کې یا په دفاتر کې یا کم جم تاسو لڅوک مخه له درشي د هر چا پلاس کې بیل دي هغه بیل زیه بیل کمول جرمانه راتل لکه دا ډېر غټ مسایل دي د وابډار طرف نه چیرې خلکو ته غستون جی پیخي دي تاسو مننه ډېر مننه بل مرګره مو سره ناشته غیل به مو خور کو حسین علي صاحب مو سره ناشته حسین علي چې د عوامي نېشنل ګوند د اړه چې نه غي نمائندګي کوي او ایوب شاړي ته ما ویلو خو غي بيماري و نو هغه ماته مزرت کو تاسو نو پښتنه کو چې را دلته کې څنګه دی ملبرګری مو ویلو چې کسان نازي تاسو باندې تور لګو نور کسان چې دی تور لګو چې را سپ د وټ غختو د پر راځي هغه بنیادی کارونه شته میگا پروجیکټ نشته تاسو بیا وخت دلته کې تیر کړی دی په وخت کې دلته بدمنی و دلته چې دینو ډیر غټ یو بیا سیلاب بیا راغی او ډیر غټ مشکلات خو بیا په وخت کې دومره و چې دا علاقه چې دینو لګوټي هایلایټ شو او داسې شو چې د دنیا هغه مرستې چې دی مددونه چې دی هغه سوات ته شروع شول
هغه تسلسل قائم ساتل شوی نه ده ساتل شوی که باغی تاسو باسو کوي او نور مسلو باندې باسو کوي مهرباني منګه جی د عوامي نیشنل پارټي حکومت چې راتو په سوات کې څوک نه شو ګرځېدی د عوامي نیشنل پارټي مشرانو نواب خانم ناسته ردی مشرانو چې خان لالا غونتې الله دې خبر د نور ډک کې چې هغه معاف نه شو په هغه باندې ګل لالا هغه باندې په ایوب خان په وریرونو باندې اته چې ردی په کورونو باندې او معاملې وشوې دې قوم د سوات عوامي نیشنل پارټۍ له ووټ ورکو د امن په نوم باندې نن په دنیا کې که امن وي نو ترقی به وي نن مونږ انشاءالله ښه په دعوې سره وایو چې هغه امن د عوامي نیشنل پارټۍ په کاوشونو د پاک فوج د پولیسو د دې خوب په مرسته هغه نن شته او خلک نشته د بدلون د خبره چې د بدلون داسې سمونږ ته نه ښکاري یو پراجیکټ تاسو وایه وایه فیسلټیز ورکې فیسلټیز خو باشي لور الو ورکې چې اسیزي نو دا غفور شهدا خان تاسو نه سي زما خو ته په ذهن کې نشته چې داسې یو نوی سکول جوړ شو نوی روډ جوړ شو کله دې روډ خبره کوي دا د قاری محمود صاحب د وختونه دا منظوري وه ا تسلسل روانو په غالات دې سي رالو زموږ حکومت پکې راغې یا دا غالات وجوا یا دا ټیکدار نه الی وا یا دا ډیټ دا تاریخ ځکه چې د دې ریټونه کلونو ځکه چې پنځه شپاړس کاله مخکې خبره وه په هغه وجه باندې دې له موږ هم په کروڑو روپۍ ورکړلې بعضې وخت کې پکې کار رکاوم شو پارٹائی دی وزیر ددی قوم نمائندی ناظم ددی قوم نمائندی پکار درجہ کارونه وشي ساسو ډیره مننه قدرمند کتور کو پروگرام روان دی حلقه پی کے 84 سوات 15 په دې مسلو باندې باس د دې علاقې مشران باس کوي او د صوبایي حکومت څخه ګیلې هم کوي او دا غوښتنې غوښتلیم کوي خو دلته بیا وخت شوه دی د ورکوټي شانته کې دمه یو د ماخلو دغه نورو بیا رازو جی قدرمند کتور کو د دمه نورو ته یو ځل بیا تاسو ته هر کله پروگرام روان دی مشرق په سوات کې او دلته په سوات کې حلقه پی کے 84 سوات 15 دغه په مسلو باندې خبرې روان دي د دې علاقې چې کوم مشران دي هغه موږ ربلل دي او خپلې خبرې روانې دي موږ سره دلته په دغه پروگرام کې یو بل مرګره ناشته چې هغه د مټه بازار صدر دی حاجی عبدالقیوم صاحب دوی نه پوښتنه کوي چې د دغه حواله باندې د دوی سره خبرې دي او دوی سره خپلې ستونزې مسلې جی تاسو هم پروگرام کې هرکلی او تاسو سره ویل غواړئ زه خو یو دوه خبرې کوم ټول مشران زموږ نه چې دوه خبر در چا خیال نشین د دی وجه ما چې زه وکما منګه د حکومت مطلب دار چې په دې زینواله او د هغه چم پورې دا ټول دکانونه به موږ باندې وال وی غورځول او یره روډ غټو پټواریان جوړو دا کو دا کو لکه قوم هغه خپل شی په ګنټو کې وو لکه مطلب دار چې هغه بادیان ختم کړي ټول ورانی اجاله کړي اوس حکومت نه هغه پټواری جوړ کړی نه د بجلی استنې چې په منځ کې په روډ کې ولاړې دي نه کما آبادی اخوا کړه ولیدل د خوستن دا کاپی رستن ولاړه په روډ کې نه دا خوا خوا کول اوس غواړي کنه چې خلکو د خوا سهولت راشي د بجلی استنې نه هغه استنې د دې ساعت پورې د چم پورې مطلب دا چې دا ولاړې دي او هغه استنې د دې ساعت پورې اخوا نه کړې ګرور خو مطلب په دې ځای کې نشته چې واړه پکې لوبي وکړي بوډاګان پکې مطلب ورزش وکړي نه دلته د خلکو دوه دوه کمرې کورې الوي د زړه مرض ولا راغې آټا ټیک شو نه داغه خو د غریب د ګرځېدو ځای نشتی د دوه کمرو نه باید چلته لاړ شي خامخا په هر خارې کې ګرونی په دې کې روړه د نن تاریخ پورې ګرون نشتی دا خبره زبردست وه نه زه دا سوال کوم چې دلته ګرون منګله په کار دی تاسو دا ټول ناشتې زمونږ وټونه غواړي دا ما کې بری کورسو جنا چې ټول ته ما جی کتونکو تاسو پروگرام وکړو تاسو د خلکو خبرې واوري دي د خلکو چې د عامو خلکو نه دي مونږ کوشش کې زګه کړی دی سیاسي کسان زګه راوستل دي چې دوی په هاي دوی چې دنو د کور په کور زی او د دې ځای مسلې دوی ته چې دنو معلومي دی نو ورسته مونږ زو د دې علاقې چې کوم مشر دی ام پی ای هم دی او وزیر هم دی محمود خان لا محمود خان نه او اولنې پښتنه هم دغه کو چې په دې درې نیم کال کې د دوی سره کار کړی دی راځي چې هغه واورو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اس خان لوگ خصوصا سوڈیر جاتا مرنا چمالا موخرا کو اور بے دہل کے گلے میں ممدل تراوڑے بہرحال کل نہ چمنگ پہ حکومت کے رغل یوں 2013 کے بس داتے ہم 2014 کی حکومت جڑ شوئے
کله چې زر اغله منو مشکلات ډیر جاتو پدې علاقې کې مشکلات پدې صوبه کې مشکلات پدې سواد کې مشکلات پدې مټه کې مشکلات ډیر جات خو جونګې زما تعلق د مټې د سیمې سره دی افزا خلکو سره کړې ما الیکټ کړې ما ته اوټرا کړې د پی ٹی آئی په نخوانی نو مونږه الیکشن کې چغه دا پورته کړو چې مونږ په میرټ ترانسپیرنسی او حق باغدار تر رسو دا زمونږ سلوګن دی دا زمونږ موټو دا هغه مونږه خدای فضل لې زدای مچ مونږ 100% نه نو کم از کم 75% 80% کامیابی ګڼم د دې حکومت اوس ان گراوند سری هغه هم تاسو وګورئ چې راز سویل غواړم هغه به تاسو لا په پروفس باندې خبرې کوو زه چې کله الیکشن مونږ کوو نو مانه به خلکو یو دوه ډیمانډس کول یو ډیمانډ به دا کوو چې را مټه فاضل بانډا روډ کله چې د 2004 نه ټینډر شوی وو هغه ویران پروت و دویمه خبره وه د بیلې د خلکو د کم وولټیج الانګیا مونږ سره وفاقي حکومت مونږ نه خو د هغې باوجود هم دا دوه ډیمانډس زمانه د خلکو او د خدای فضل لزه سرخورې مه پایږي مټه فاضل بانډا روډ تاسو پلاټ شي وګورئ کارپیټډ روډ دی اخرنه سیکشن پاتې ان شاء الله د جون 2017 پورې باغه فل فلیټ کمپلیټ شوی دا غنه د مټي او فیډر او چوپریال طرف ته ام ورته کمپلیټ کړی دی او مور ته ور کړی د خپل جیب په کې پیسې لګولې دي 7-8 لک روپۍ او هغه خدای فضل له خلکو ته وولټیج خپورې دا غنه علاوه ما چې د دې خلکو لپاره کم کاوش کړی دی تقریبا زه داوانو کوم زه په اکاونټینګ باندې ته ما چې 12-13 ارب روپۍ ما مټه په علاقه کې پلس یونین کونسلو کې دا کار صرف هلته روان دی ما ته دی یو سړی وښی چې کله نه سوات په سټیټ چې دی دا په پاکستان کې مرچ شوی دی او په پی کې 84 کې چا دومره کارونه کړي خو ما ته چا داسې وویل زه به قلاره کینم زه به استعفا والم خو ګونۍ نو کم از کم تنقید دی کې خو بیا پازیټیو تنقید پکار دی مټه فاضل بانډا روډ کمپلیټ کېدو ولې د خلکو غټ یو دغه وه د هغې نه هټ کې ول ما اریګیشن چینل روان کړی دی د یو ارب روپو چینل لږي د دې نه به 9000 ایکر ځمکه چې ده دا به د اوبو کومه چې بارانی مونږ ورته میرا ځمکه وایو هغه به د دې نهر د لاندې راځي دا د سوات دویم واحد پروجکټ دی د ننګولۍ د دغه نه بعد د هغې نه علاوه د 40 روپو فلډ پروټکشن ورکس روان دی هغه داسې روان دی چې زمونږ علاقه ټوله په سیلاب کې خرابه شوې وه تقریبا 1 ارب او 70 کروڑ روپو صرف فلډ پروټکشن ورکس روان دي د هغې نه هټ کې دا واړه واړه چینل چې کوم زمونږ اریګیشن چینل دي زمیندارانو ته هغه په سبب فلډ کې خراب شو ساسې خراب شو نو د هغې ریهبلیټیشن مې هم کړی دی د 1 کروڑ روپو هغه روان دي په اریګیشن کې مې روډز ورکړي دي د چاتیکل بیرابلو روډ روان دی د ډوغلګو روډ روان دی د سولاتن روډ دا صرف په اګریکلچر د اریګیشن کې روان دي د ما سره چې کړی اریګیشن زموږ سره یو هېډو او باګ کینال روډز الانګ ډرین اور خوړ نالاس دا روان دي د وابډې کار چې دی تاسو لاړ شئ زما باره کې مشهوره دی محمود خان د شلطانانو د دانو شانتې ټرانسفارمر ویشي یو استن ګورئ که پکې دا ټرانسفارمر یې نوی لګېدلی په تقریبا 200 سله پاسه 212 یا دا ما نوي ټرانسفارمر دلته لګول دي د دې نه هټ کې د بجلی ستنې د بجلی نوي لاین نو تقریبا 386 زمون کړي دي په دې دا کې او 200 لپاسه چې دې ته ما الیکټریفیکیشن کړی دی یوازې دا زما کار نه دی د وفاقي حکومت دغه دی خو ما ولا کوشش کړی ځکه چې خلک مانه غواړي خلک مانه تمه کوي په منډه کې ډیګري کالج نه و د جنکو ما منظور کړی دی سیکشن 4 به اوس په ځمکه ولګي یو ځل لګېدلې خو صحیح شو پکې راغلی وه اډي نوټیفای شو اوس په دوباره ولګي انشاءالله په هغې به هم زر تر زر مونږ کار شروع کوو د منډې د هسپتال اپګریډیشن ما کړی چې 13 کروڑ روپۍ باندې هغه وشو خدای فضل دی انشاءالله ډېر زر به کار شروع کیږي د دارمی بی ایچ یو خلکو ماته یو کس تیر شي حکومت یو کس ماته وی مونږ په دې ډېر محنت کړو خدا مونږ نه دا اپریټ کړی خدای فضل سره ما دا کړی په دې میاشت کې تاسو ما سره میټنګ کې ناست وی او تاسو ښه خبره ده چې په خپله زما نن دغه میټنګ تاسو وکتو او د هغې به تاسو نن ګواهی چې زما پالکه کې سر روان دي 145 کیلومیټر روډ صرف په مټه کې روان دی دا د سی این ڈبلیو روډ دی دا د اریګیشن روډ دی دا د لوکل ګورنمنٹ روډ دي دا ټول روان دي د دې نه هټ کې جی 1122 دا یو غټ ایمرجنسی سروس چې دا زمونږ کاوشته چې دا ما مټې ته وړی دی اوس به سیکشن 4 په ځمکه ولګي انشاءالله په دې به هم ډېر زر کار شروع شي د دې نه هټ کې په د ټوریزم په حوالې سره چونکې زما علاقه ټوریزم سره ډېره یو ښه دغه لري د ګبین جبې روډ ما منظور کوجي د 43 کروڑ روپو پروجکټ دی ان قریب انشاءالله د دې میاشتې په اینډ کې موږ د هغې افتتاح کوو تاسو ټول چینل والا به زه بوزم د ګبین جبه یو نه ځای دی هغه به انشاءالله ایکسپوز کوو او پای کې آلریډي د دغه ټوریزم یو ریسټ هاوس هم ما منظور کړی دی چونکې واوره پرته ده او ورکاډر ایشو شوی دی چې څنګه واوره پاسي
انشاءاللہ پاگے بم کار شروع کرو سلاتن ویلی ما ایکسپوز کرے جی پہ اریگیشن کرتا 9 kilometers روڈ روان دے پائے گی میم دا ریسٹ ہاؤس دا ٹوریزم منظور کرے دے انشاءاللہ پائے بم وار پاسی پائے بم زرکار شروع شی داغے نہ ہٹ کیجیے منگ سر جارو گو ابشار دے ڈیر خیستہ زید ہے دا بیہا ویلی 7 kilometers روڈ تو پتہ کہ روان دے جی پہ اریگیشن کے ورتما منظور کرو اور 5 kilometers چی بقایا روڈ دے آگا ٹوریزم پالیسی منگ یو دغا دے ہیڈ دے پائے کی منگورا چور ہے ہل تک مزہ کیمپنگ پاٹس لگو مئی اور ٹوریزم چی دخل غلط زی ہے ہل تک وہ تش پہ سہولت ہم میلا ہوشی رضو دخل کو لگے گلے تھا رضو ساس پالکا کی خلق کڑی دی خلق دا گلے لری چیرا ہسپتال شتا بالکل عمل پکیم شتا پٹھیم بانی رضی اوپر ہسپتال کی دن سہولیات نشتا ہر جگہ دا مسئلہ دا ہر جگہ چی دن با ہسپتال کی دا اگر رویہ بدلے او چی پرائیویٹ دا اگر رویہ بدلے او قصدن امدن دا چیستون دے باہر تلی گی باقی دا کمیشن دی دا گاڑا بانی سا چیک اینڈ بیلنس یا سا پروجیکٹ دا گورا دا شکر دی کله چې مون خبره کو د ادارو د مضبوطوالو اغم دا خبره کو چې دا ادارې ناست دي هیلت ډپارټمنټ شته سیکورټی شته ڈی جی شته دلته ڈی ایچ اوز ناست دي دلته ایم ایس ناست دی بلاشی خلک ناست دي هغه په کروڑو روپو په لکو روپو تنخواګانې لی دا بیسیکلی موږ وایو چې ادارې په خپلو خپو ده چې کله اداره په خپلو خپو ده اٹومیټیکلی دا مشکلات به ختم شي خو دلته بدقسمتۍ نه دغه داسې روان دی چې یاره د هر یو شي ایم پی اے هولی سولی ذمہوار دی کوخ کار کیږي هغه په ایم پی اے پسې یا په منسٹر پسې څوک نه وایي خو کو لږ معمولی غلط کار کیږي هغه ډایرکٹ په مونږ پسې لیکلی کیږي بہرحال دا کمی دی دا پوره کوو دا به د خلکو د ذهن نه دا کمی وباسو چې زه خو د قانون ساز اسمبلی ممبر یم زه د ډیولپمنټل کار دغه نه یم زه خو تاسو قانون ته لیږه قانون ساز اسمبلی ته لیږلی هلته په کار دا چې ما خخ قانون د خلکو په فیور کې پاس کولی امپلیمنټیشن چې دی هغه بیا نور خلک ناست دی او دا امپلیمنٹ کرے چې خلکو ته دا غیر ریلیف نه لګي خو بدقسمتۍ نه روش داسې روان دی چې دا هر څه چې دی دا د ایم پی او د منسٹر په غاړه کې او دغه نښتی دی مونږ کوشش دا کوو زمونږ پالیسي دا ده د پاکستان تحریک انصاف د حکومت د عمران خان صاحب او د وزیر اعلی صاحب زمونږ دا دغه دی چې یاره مونږ د خلک په خپلو خپو ودرو مونږ وایي د خلک په خپلو خپو ودرو اٹومیټیکلی خپل تپوس پکوړی شي چې ادارې مضبوط شي دا سیستم به ختم شي خو لا فی الحال داسې لا نه دي شوي دا به یو وخت اخلي یو ټریک ته مونږ یو شی ور اچولی مخکې به خلکو وایي په اسپتال کې ډاکټر نشته نن سا دا پخپل باندې خلکو وایي چې ډاکټر شته هر څه موجود دا کمی شته خو دا به څوک ختمی دا کمی دا به عوام مرسته کوي چې څوک پورې عوام مرسته نه کړې دا حکومت یوازې هیڅ کار هم نشي کولی دا حکومت به مرسته کوي دا عوام به مرسته کوي چې یو سړي ته په اسپتال کې وایي چې یاره ته پرائیویټ ټیسټ وکړه او فلانی لیبارٹری ته لاړ شه ما ته دې رپورټ کړي کو زه نه یم په پی کے 84 کې تحصیل ناظم صاحب ناستې هغه ته دې رپورټ کړي چې یاره دې فلانی ڈاکټر ما ته وایي چې دا ټیسټ په فلانی لیبارٹری کې وکړه نو که ده ووې نو بیا خو ټیک ته خو ګیله خو داسې نه کیږي که نه پښتو کې مطلب دی په زړه کې خبره ده که نه نو مطلب دا چې یاره ته خو مخامخ راشه که نه ده ووایه چې یاره ما ته دې ډاکټر ووایي یا دې فلانی سړي ووایي چې یاره ما د فلانی لیبارٹری ته لاړ شه چې دغه نه مونږ څنګه دغه جوړو کو نه جوړو عشرتی د عبرتی نشان خو څوک وایي نه خو دا واقعي خبره کې څوک ځای خنې که نه وي پٹواری مونږ وایي یاره پٹوار سسٹم مونږ ټیکړی دی خو چې اوس قوم په خپله لاړ شي هغه ته جیب کې پیسې دي چېرې دا نه منه دا پیسې دي ځمکه ماله کم ولیکه ګوري چې څو پورې جي عوام تعاون نه شروع کړی عوام مونږ سره د حکومت سره تعاون نه کوي نو سسٹم نه ټکیږي چې عوام کله تعاون شروع کړو اسپتال به دم ټکی سکول به دم ټکی پٹوار به دم ټکی تاڼه به دم ټکی هر سسٹم به دې ټکوي بهتره یو علاقه ده ستاسو د سیمې هلته د جنکو های سکول هم نشته دی هغه ماشومان چې کله اتم پاس کړي نو ډېرې جنکۍ کورونو کې پاتې شي د دې سره سره یو بل مسله دوه وایي تاسو د روډونو وی خلکو هم د روډونو تایید کړی چې روډونه جوړ شوي دي او پاخه شوي دي خو بیا چې دې سره کوم لینکس روډ دي نو هغې کې مسئلې شته یعنې کوم زمیندارانو چې هغه فروټ راوړي یا سبزیانې راوړي کوم منډهو ته نو هغوی ته نقصان دا دواړه سوالونه چې یو د جنکو د سکولونو په حواله باندې چې د پی ټی آی دا یو هغه دغه جوړ کړی دی چې یاره مونږ به هر ماشوم به سکول ته لیږو دیکھے داسې دی جی لال بازی ڈگری کالج خبر ہو کما زد جما جب نکم خبر ہو جی زما اللہ تعالیٰ پسر حاضر و ناظر دے اور زب پہ کتاب بانے خبر حکوم زب تعالیٰ دے ڈی پی کتاب روا لما دا قاری محمود دا حکومت پم روا لما دا ایوب خان دا حکومت بدلم روا لما کپ اے ڈی پی کی دا اسکیم ہو لس کال حکومت ہی کڑے زے و ضلب استا بدے چینل پہ وسادت وے ماں جزے بٹول عمر سیاست پر دما او کو زما پدی کې وو نو به خلک چې چا دا خبره کړی دا نو هغه راځي او ماته زمانه موافق وړي چې دا مونږه غلطه خبره کړی ما چې د دې لپاره سونه منډې وال حالانکه هلته فکرز نه پوره کېدل
کم فکر چې د ماشومان ول کنه نه پوره کېدل خو د هغې باوجود ما په وزیر الله سره قسم په خدای په دې باندې جګړه کړې ده په دې باندې سی پی او چې کوم چیف پلاننګ آفیسر دی د هایر ایجوکیشن د هغه سره مې لانجه کړې ده زمان خان نوم یې تپوس کوی تا سره منسٹر صاحب په دې څومره خفګان کړو د هغې سیکشن فور لګېدلی وي اوس موږ لګولی وو په ډیر پانډې کې جانشیر خان په ځمکه لګېدلی وو خو د هغو یو انګور د هغه سیکشن افسره ده او بیا سلوبینګ وکړو سم منت سوال یې وکړو د هغې نه ډی نوټیفای شوی دی ان شاء الله په دې 15-20 دن کې به مخامخ واپس راشي او هغه به سیکشن فور دوباره په ځمکه ولګو او ان شاء الله زما په حکومت کې به زه د هغې ګراؤنډ بریکنګ سر منی خلکو ته خیم چې دا محمود خان وکړه لنګ روډونه جی ګړې سخره چړې سخره روډ باندې کار روان دی د نوخاری په کلي به اوس کار روډ شروع شي د ګربند شیخان باندې به کار رواني په ګوحال کګه باندې کار روان دی د بدکو یو روډ دی په هغې باندې کار روان دی د ماندور په روډ باندې به ترکول کمپلیټ شي د بریان پټي په روډ باندې کار روان دی د کناله روډ کمپلیټ شوی دی د اونا ډیرې چې چا پیژندل نال تماجی هایر سیکنډري سکول ورکړی دی درې کیلومیټر مو ورته روډ روان کړی دی چې چا خلک دا علاقې پیژندلی نه دي جی د دې نه هټکې د سمی پر روډ باندې کار روان دی د ګامسیر پر روډ باندې کار روان دی د مټو شمای باندې کار روان دی دا جی تقریبا 41-14 او 28-41 جمع کوي دا 61 70 یا سمتنګ راځي دا صرف لنک روډز یي لنک چې کوم خلک فروټ پیرا کوزی چې خلکو ته الی باندې باندې روډ روان دی په بدر باندې باندې روډ کار روان دی دا دومره روډونه ما د ډیټنګ باندې نمونه راځي کنه زه به سره اوس موږ میټینګ وکړو تاسو ما سره ناست وای همدا ډسکشن پرې روان و چې تا کم ترته دا شی ورسید نو دا غدی په دې حکومت کې زه ستاسو د دې چینل په وساطت باندې دې زړو خلکو ته بیا چې چا حکومتونه کړي دي زه ولا د مناظرې چیلنج ورکوم چې زما سره راشه کینی چې تاسو څه کړي دي او ما څه کړي دي عوام بالو خوشحالیږي چې هغو ته هر څه ور ورسي او دا به کیږي وخ لږ بوخ پالي او ان شاء الله زه هر تقریر کې خلکو ته وایم تاسو په دې چینلو میم چې ما نه به خدای دوه ځای تپوس کوي یو به زما د عملو تپوس کوي او یو به د خلکو د کم مشري چې ما راکړې ده د خلکو چې کم حقو چیرې دا تا رسول لیکو نه دی رسول زه خو دوه ځای ګیر یم نو خلکو ته وایم چې یاره په خپلو اعمال خو نشم میرا کمزوره انسان یم خو ان شاء الله د دوی خلکو د قوم په حق باندې به خدای تعالی ما سر غوروږي ان شاء الله جی قدرمندو کتونکو تاسو پروګرام واورېدو دې کې چې د نومنګا د حلقه پی کې 84 سوات 15 دغه مشران عمر بللیو هغه خبرې تاسو واورېدې هغه خپل ستونزې چې د هغه تاسو ته بیان کړي د دې ترڅنګ د دې حلقې چې کوم مشر دی پوه دی او د دې وزیر هم دی هغه هم موږ واورېدو هغه هم خپلې خبرې وکړې موږ هڅه کوو چې د دې علاقې تاسو د علاقې د دې مسلې د مشرق ټي وي په شیشه باندې راولو راتلونکي وخت کې به تاسو له بیا راځو اوس چې زموږ پروګرام وخت سر درځي خپل قربان یا احمد خان ته د پروډکشن ټیم سره اجازه ورکړي د الله په امان ♪